Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. I hope you all will be fine. Today we will study about the fourth part of vital signs, which is respiration. Respiration څه ته وایي؟ The body tissues او the external environment یا د atmosphere په منځ کې gaseous exchange ته موږ وایو respiration. زموږ په باډي کې د respiration دپاره خپل یو specialized system وي called respiratory system, which is composed of nose, pharynx, larynx, trachea, bronchi, bronchioles and alveoli. د نوز نه برونکیولز پورې چې دی دې ته موږ وایو airways. دا different airways دي. د دې function څه دی چې دا د environment نه چې دی د بهر نه external نه چې دی gases یا air چې دی هغه lungs ته deliver کوي. lungs ته کله چې lungs ته air راشي through these different airways په lungs کې چې دی millions of sac like structure called alveoli. او د alveoli نه چاپیره چې دی د هغې نه bundles of capillaries وي ډېر ښه capillaries د هغې نه چاپیره پاس شوي او which is the point where blood gets oxygenated. کله چې alveoli ته دا air راشي د دې څخه خواته چې کوم capillaries دي په هغې کې چې blood دی دغه blood سره waste وي کاربن ډای اکساید کوم waste gases چې دی د هغې سره وي نو هغه خپل waste gases alveoli له ورکړي او د alveoli نه چې دی د هغې نه oxygen diffuse شي دغه blood ته. په بلډ کې وسه په بلډ کې چې دی ریډ بلډ سیلز دي کیپلري بلډ چې کوم دی اوس په دې کې ریډ بلډ سیلز دي او په ریډ بلډ سیلز کې هیموګلوبین اکسیجن دغه هیموګلوبین سره باوند شي. هیموګلوبین چې دی یا د ریډ بلډ سیلز چې دی د اکسیجن کیری کوي نو دغه اکسیجن چې دی دغه بلډ چې دی چې کله هارت ته لاړ شي هارت چې دی دغه بلډ پمپ کی تھرو اواټا باډي ته نو باډي ته دا په ډیفرنٹ آرټریز په تھرو باندې ځي آرټریز دي د هغې نه سمالر بیا آرټریولز دي او بیا د هغې نه سمالر کیپلریز دي. نو اوس دغه کیپلریز چې د کوم ټیشوز خواته پاس شوي دي صحیح کوم ټیشوز سره د کوم سیلز سره چې خواته دغه کیپلریز پاس شوي دي نو اوس دغه ټیشوز او دغه بلډ کیپلریز دغه کیپلریز کې چې کوم بلډ دی د دې په منځ کې ګیشس ایکسچینج وسي د ټیشوز سره چې کوم ویسټ کاربن ډای اکساید د ویسټ ګیسز دي هغه بلډ له ورکړي بلډ چې کوم اکسیجن راوړی دی نو هغه ټیشوز ته ډیفیوز شي او دې ته وایي دې ته انټرنل ریسپایریشن وایي او چې کله د الویلای او د بلډ په منځ کې ایکسچینج کېږي هغې ته ایکسټرنل ریسپایریشن وایي. نو هغه چې کله ټیشوز ته اکسیجن لاړ شي ټیشوز اکسیجنیټډ شي هغې خپل د میټابولیک نیډز لپاره هغه اکسیجن یوز کړي او کیپلریز چې کوم ویسټ راغستل نو هغه تھرو وینس چې دی واپس راوړي هارت رایټ سایډ ته د هارت نه چې دی هغه واپس پلمونري ته لاړ شي لنګس ته لاړ شي او هلته کې دوباره دا سایکل سټارټ شي هلته کې واپس اکسیجنیټډ شي او بیا دا سایکل چې دی دوباره سټارټ شي دغه سانتي دا سایکل رواني. No, respiration is the mechanism the body uses to exchange gases between the atmosphere and the blood and the cell. صحیح دوه قسمه respiration کیږي gaseous exchange کیږي یو کیږي between atmosphere and blood کوم چې په alveoli کې کیږي صحیح alveoli او د blood capillaries په منځ کې چې کوم exchange کیږي هغې ته external respiration وایي او بل کیږي د blood and the cell په منځ کې صحیح د blood and the cell یا د blood and the tissues په منځ کې هلته کې چې کوم respiration کیږي کوم gaseous exchange کیږي نو هغې ته وایي internal respiration. Respiration involves the following processes: ventilation, the movement of gases between in and out of the lungs, inspiration and expiration. لنګس ته چې ایر ځي او د لنګس نه چې ایر واپس راوځي لکه موږ څنګه انهیل کوو او اکسهیل کوو صحیح انسپایریشن او ایکسپایریشن ورته هم وایي یا انهیلیشن او ایکسهیلیشن ورته هم وایي نو دې پروسس ته موږ وایو وینټیلیشن. diffusion چې دی د مومنت of oxygen and carbon dioxide between the alveoli and the red blood cells صحیح ventilation وسو ایر چې دی هغه لنګس ته راغی اوس په لنګس کې چې دی د alveoli او د red blood cells په منځ کې چې کوم دا exchange کېږي د alveoli نه چې د oxygen چې دی هغه د blood ته ځي نو دغه ټایم کې دغه ته diffusion وایي through diffusion چې دی د alveoli نه oxygen چې دی هغه blood ته ځي. Perfusion, the distribution of red blood cells to and from the capillaries صحیح اوس perfusion څه ته وایي چې through د capillary bed په through باندې چې باډي چې دی بس ټیشوز ته کوم blood provide کوي blood deliver کوي نو هغې ته وایي perfusion صحیح دغه red blood cells سره هغې سره اوس اکسیجن دی که نه هغې کې هیموګلوبین سره اکسیجن باند شوی نو کله چې دغه ټیشوز ته ځي ټیشوز چې اکسیجنیټډ کېږي نو هغې ته وایي perfusion. Physiological control لري د کوم څه نه کېږي the respiratory center medulla oblongata in the brain stem regulates the involuntary control of respiration.
په برین کې میډولا اوبلانګیټا چې دا کوم په برین سټم کې پریزنٹ ده صحیح میډولا اوبلانګیټا ته مونږ وایو ریسپایریټری کنټرول سنټر څنګه چې په ټمپریچر کې مونږ ویلو چې هایپوتھلامس چې دی نو هغه ټمپریچر کنټرول سنټر دی نو دغه شانتي میډولا اوبلانګیټا چې دا هغه ریسپایریټری کنټرول سنټر دی چې هغه څه کوي دغه کوم انولنټری کنټرول اف ریسپایریشن کوي respiration چې کوم کیږي involuntary process دی کنه نو دا د کوم څه نه کنټرول کیږي د میډولا اوبلانګیټا نه adults normally breathe in a smooth uninterrupted pattern صحیح دا یو normal adult چې نو دا غي breath چې دی هغه smooth uninterrupted وي او normal rate ته غي سو ده 12 to 20 times per minute ventilation is regulated by carbon dioxide oxygen and hydrogen ion concentration in the arterial blood صحیح ventilation چې دی ventilation موږ څه ته inhalation او exhalation دی پروسس ته کنه نو ventilation په څه باندې ریګولیټ کیږي په 3 سيزونو باندې هغه ریګولیټ کیږي د کاربن ډای اکساید په لیول باندې د اکسیجن په لیول باندې او د هایدروجن په لیول باندې هایدروجن او کاربن ډای اکساید لیول چې کله په بلډ کې سیوا شي نو پی ایچ کم شي اسیډیټي شي صحیح چې پی ایچ کم شي نو دا هغه سره ریسپایریشن باندې څه افیکټ کیږي ریسپایریشن چې د فاسټر او ډیپر ریسپایریشن کیږي دا هغه پیټرن چې دا هغه فاسټر شي او ډیپر شي چې کوم ایکسس کاربن ډای اکساید چې دی یا د کوم اسیډیټي چې کاست شوی د ایکسس کاربن ډای اکساید چې دی هغه ایکسهیل شي فاسټر ریسپایریشن بکیږي او ډیپر ریسپایریشن بکیږي چې کوم د ارټریل بلډ کې چې کوم د ایکسترا د ایکسس کاربن ډای اکساید دی چې هغه د باډي نه ایکسهیل کی دا غي پوز باندې چې کله پی ایچ کم شي یا کاربن ډای اکساید او هایدروجن لیول سیوا شي نو ریسپایریشن باندې څه افیکټ پروزي هغه فاسټر او ډیپر بیا او یو د اکسیجن لیول چې هغه دا ریګولیټ کوي چې کله اکسیجن لیول کم شي صحیح چې کله اکسیجن لیول کم شي په باډي کې نو د ټیشوز چې د هغې میټابولیک نیډز نه پوره کیږي نو د هغې ډیمانډ سیوا شي چې د هغې ډیمانډ سیوا شي د اکسیجن د کمیدو سره هم د ریسپایریشن ریټ چې دی هغه انکریز کیږي The most important factor in the control of ventilation is the level of carbon dioxide in the arterial blood. صحیح most important په کیسه ده level of carbon dioxide in the arterial blood. صحیح کوم oxygenated blood چې د arterial blood کې پاګه کې د carbon dioxide level څومره دی هغه mainly چې دی یا important factor دی د respiration یا د ventilation د control کولو. An elevation in the carbon dioxide level causes the respiratory control system in the brain to increase rate and depth of breathing. کله چې کاربن ډای اکساید لیول چې دی په بلډ کې الیویټ شي کاربن ډای اکساید لیول د نارمل نه سیوا شي نو په برین کې چې ریسپایریټری کنټرول سیستم دی کم یو دی میډولا اوبلانګیټا چې کم دی نو هغه سټیمولیټ شي چې هغه چل وکړي د ریسپایریشن ریټ او ډیپث چې دی هغه سیوا کوي چې ریسپایریشن ریټ او ډیپث سیوا شي نو د انکریزډ وینټیلیټری افیکټ ریمووز ایکسس کاربن ډای اکساید بای انکریزینګ exhalation نو چې کله دا غي وینټیلیټری افیکټ سیوا شي دا غي سره کوم ایکسس کاربن ډای اکساید چې دی هغه ایکسهیل شي د باډي نه ایکسس کاربن ډای اکساید اوزي او باډي چې دی هغه واپس هومیوستاسیس ته راشي نو په 3 سيزونو باندې چې د وینټیلیشن ریګولیټ کیږي کاربن ډای اکساید کنسنټریشن اکسیجن کنسنټریشن اینڈ هایدروجن آیون کنسنټریشن بس میکانیزم اف بریثینګ څنګه دی په یو کېږي په بریثینګ کې انسپایریشن یو کېږي ایکسپایریشن انسپایریشن چې د انهلیشن هم او د اکټیو پروسس دی صحیح د دې لپاره د افورت د انرژي ضرورت دی او ایکسپایریشن چې د ایکسهلیشن هم او دا چې د پیسیو پروسس دی په خپل باندې کېږي د انرژي ضرورت ورته نه او یو چې د په دې کې پاس دی inspiration. During this phase, the respiratory center sends impulses along the phrenic nerve, causing the diaphragm to contract. چې کله انسپایریشن کیږي په دې فیز کې څنګه کیږي ریسپیریټری سنټر چې کوم د میډولا اوبلانګیټا هغه امپلسز ولېږي ډایفرام ته چې کوم نرو راغلی د هغې ته فرینیک نرو وایي کوم نرو سپلای چې ډایفرام ته شوي د MCQs دپاره م یاد ساتئ چې ډایفرام ته چې کوم نرو سپلای شوي دی نو هغه فرینیک نرو دی صحیح نو دغه ریسپیریټری سنټر چې د میډولا اوبلانګیټا چې هغه دغه تھرو فرینیک نرو چې د ډایفرام ته خبر راولېږي ټو کنټریکټ abdominal organs move downward and forward increasing the length of the chest cavity to move air into the lungs نو چې کله ډایفرام کنټریکټ شي ډوم شیپ ډایفرام یې صحیح ډوم شیپ سټرکچر د هغې چې هغه کنټریکټ شي نو لاندې لاړ شي نو د هغې سره کوم ابډامینل آرګنز چې دي هغه هم لاندې لاړ شي او فارورډ لاړ شي مخې ته لاړ شي صحیح ډایفرام چې دی نو هغه د چیسټ کیویټي او د ابډامینل کیویټي دواړه د یو بل نه جدا کوي که نه د هغې په بارډر لاین باندې دی نو چې کله دا ډوم شیپ وي خو چې کله کنټریکټ شي نو دا لاندې لاړ شي نو دې سره ابډامینل آرګنز چې کوم
هغه هم downward او forward لاړ شي increasing the length of the chest cavity to move air into the lungs still وسی chest cavity چې هغه ته space سی واشي هغه چې دا air چې هغه lungs ته لاړ شي lungs چې هغه inflate شي هغه ته space ملاو شي د وزنه abdominal organs چې هغه downward او forward لاړ شي. The diaphragm moves approximately 1 centimeter and the ribs retract upward from the body's midline approximately 1.2 to 2.5 centimeter. diaphragm څومره کنټریکټ کیږي د خپل ځین خپل اوریجنل پوزیشن چې د هغې نه کنټریکټ کیږي د 1 سنټیمیټر پورې and the ribs retract upward from the body's midline approximately 1.2 to 2.5 centimeter او ribs چې دي لکه چې lungs inflate کیږي نو هغې سره ribs چې دي نو هغه سره هم outward راشي که نه نو هغه د خپل د باډي کوم میډ لاین چې دی د هغې نه څومره بهر ته راځي 1.2 نه واخله 2.5 سنټیمیټر پورې. During a normal, relaxed breath, a person inhales 500 ml of air. This amount is referred as tidal volume. کله چې نارمل بریتینګ کیږي نو څومره اماونت اف ایر چې د یو پرسن انهیل کوي 500 ml of air صحیح په نارمل بریتینګ کې او دې اماونت ته موږ وایو ټایډل والیوم ته صحیح دا تاسو ته MCQs کې راتلی شي چې کله موږ نارمل یو پرسن چې د نارمل انسپایریشن کوي نو هغه څومره اماونت اف ایر چې دی هغه انهیل کوي نو هغه 500 ml دی او یا دې سم راتلی شي چې هغې اماونت ته چې دی هغې د څه نوم وایي نو هغې ته وایي ټایډل والیوم. Expiration یا exhalation چې دی وایي during expiration the diaphragm relaxes and the abdominal organs return to their original position. صحیح diaphragm چې دی هغه واپس خپل پوزیشن ته راشي ریلیکس شي ډوم شیپ واپس شي نو د هغې سره کوم abdominal organs چې ډاونورډ او فارورډ تلي نو هغه هم واپس خپل اوریجنل پوزیشن ته راشي. The thorax decreases in size. chest چې کوم انفلیټ شوی و که نه لنګس انفلیټ شوی نو هغې سره چست کیویټي هم غټه شوې وه آوټورډ او فارورډ راغلې وه نو د هغې سره نو چې کله ایکسپایریشن کېږي نو توریکس یا هغه چست کیویټي چې هغه هم په سایز کې کمه شي اینډ دس دی لنګس آر کمپریسډ لنګس چې کوم انفلیټ شوي نو هغه هم کمپریس شي. The ribs move downward and inward or the sternum moves inward. Sternum کوم main chest bone چې دی نو هغه هم inward لاړ شي ribs چې دی نو هغه هم downward او inward لاړ شي. Pause چې دی د ریلیکسیشن ټایم بټوین انسپایریشن اینډ ایکسپایریشن صحیح درې میکانیزم موږ ووایو د بریتینګ یو کېږي انهیلیشن یا انسپایریشن بل کېږي ایکسپایریشن د دې دواړو په منځ کې د 1 to 2 سیکنډز دپاره چې د یو ریلیکسیشن میتھډ دی په هغې کې بریتینګ نه کېږي نه پکې انسپایریشن کېږي او نه پکې ایکسپایریشن کېږي نو هغه پیریډ ته موږ وایو پاز. The normal rate and depth of ventilation is called eupnea interrupted by sigh صحیح نارمل ریټ او ډپت چې دی د وینټیلیشن دې ته موږ وایو یوپنیا یا مطلب نارمل ریسپایریشن چې دی نارمل وینټیلیشن چې کېږي نارملی یو پرسن انهیلیشن او ایکسهیلیشن کوي نو هغې ته موږ وایو یوپنیا او چې خلک کلک سای وکړي هغه زبیره شانتي یا سای چې کوي د هغې سره دا انټرپټ کېږي صحیح. Types of breathing was دو types of breathing دي یو دی coastal یا thoracic او یو دی diaphragmatic یا abdominal. Coastal way absorbed by the movement of the chest upward and downward صحیح coastal یا thoracic چې دی په هغې کې به صحیح chest cavity چې کومه ده یا chest چې دی نو هغه به upward او downward ځي راځي صحیح په انهیلیشن کې چې دی په هغه کې به upward راځي په ایکسهیلیشن کې به downward راځي chest muscles په دې کې یوز کېږي د انفلیشن لپاره صحیح چې انفلیټ کېږي نو هغې لپاره chest muscles یوز کېږي او دا coastal یا thoracic respiration په چا کې کېږي په adults کې سپیشلی په میل کې خو په فیمیل ایډلټس کې هم کېدای شي خو په ایډلټس کې چې دی نو د کوسټل یا توریسیک ریسپایریشن کېږي دا د MCQs دپاره یاد ساتئ. او diaphragmatic یا abdominal چې دی involves the contraction and relaxation of the diaphragm observed by the movement of abdomen صحیح په دې کې بس diaphragmatic یا abdominal والا چې کوم breathing دی نو دا د diaphragm د contraction او relaxation د وجې نه کېږي چې diaphragm چې د contract کېږي نو د هغې سره abdominal organs موږ وایو چې هغې سره هغه upward یا downward یا داسې ځي که نه نو چې کوم د diaphragm د contraction relaxation په result کې کېږي او موږ ته پته څنګه لګي د abdomen چې دی نو هغه upward او downward ځي نو د هغې نه موږ ته نو هغه چې دی هغه diaphragmatic یا abdominal دی. commonly used for children په females کې مقصد کېږي او په children کې چې دی سپیشلی په children کې چې دی په هغې کې abdominal breathing یې.
نو کوسټل ریسپایریشن چې دی په هغه کې به هغه به موږ ته د کم څه پته لګي چیسټ چې دی هغه به اپورډ او ډاونورډ موومېنټ کوي او کله ابډومین چې دی هغه اپورډ او ډاونورډ موومېنټ کوي نو هغې ته موږ وایو ابډومینل ریسپایریشن. کوسټل چې دی هغه په اډلټس کې کیږي او ابډومینل چې دی هغه په چلډرن کې. Factors affecting respirations. اوس different factors دي چې د هغې په وجه باندې د respiration چې دی د هغې ریټ او ډیپت او پیټرن او داسې څه چې دی چینج کیږي. په هغې کې یو دی باډي پوزیشن. د باډي پوزیشن سره هم د respiratory rate چینج کیږي. ایکسرسایز شو، د ایکسرسایز سره هم respiration چینج کیږي. د ایکسرسایز سره څنګه چینج کیږي؟ کله چې یو کس ایکسرسایز کوي نو هغه څه کوي؟ مسلز یوز کوي که نه. مسلز چې دی هغه چې کله فنکشن کوي د هغې دپاره د انرژي ضرورت وي او انرژي جوړیږي ان د پریزنس اف اکسیجن. نو چې څومره مسلز ورک کوي نو هغومره به زیاته انرژي پکاري، نو زیات انرژي جوړېدو دپاره به زیات اکسیجن پکاري، نو د هغه اکسیجن ډیمانډ د پوره کولو لپاره به ریسپایریشن هم سیوا کیږي. د اکیوټ پین سره چې دی هم ریسپایریشن سیوا کیږي. ډیفرنٹ قسم میډیکیشنز دي چې د هغې په وجه باندې هم ریسپایریشن چې دی نو هغه افیکټ کیږي. ځینې میډیکیشنز چې دی نو هغه ریسپایریشن سیوا کوي، ځینې میډیکیشنز چې دی هغه ریسپایریشن کموي. لکه امفیټامین شو، سایکیاټریک ډرګز دي صحیح، نو د هغې په وجه باندې ریسپایریشن چې دی انکریز کیږي. کیفین شو، کیفین چې دی نو د هیډیک دپاره، د میموري یا اوبیسټي دپاره یوز کیږي، د اتلیټیک پرفارمنس دپاره هم یوز کیږي، ځکه چې دا منټل الرټنس کاز کوي. کیفین چې کوم دی که نه اکثر خلک چې ایګزام وي نو په هغه کې د شپې یا اکثر خلک سټډي کوي نو چې خوب نه ورځي خلکو له هغې دپاره خلک یا چیس کوي یا داسې څه فلویډ اخلي چې په هغې کې کیفین وي که نه. نو کیفین چې دی هغه منټل الرټنس کاز کوي، نو د دې سره ریسپایریشن ریټ چې دی انکریز کیږي. او ځینې داسې میډیسنز دي چې د هغې سره ریسپایریټري ریټ ډیکریز کیږي، لکه بنزډایزپینز شو. بنزډایزپینز چې دی هغې د څه دپاره یوز کیږي؟ د انزایټي دپاره یوز کیږي، د انسومنیا دپاره یوز کیږي. خوب چې چا نه ورځي، خوب بیماري چې چا خوب نه ورځي نو د هغې دپاره هم بنزډایزپینز یوز کیږي. او یو دا مسل ریلیکسنټس دي، مسلز ریلیکس کوي، نو په اپیلیپسي کې په جټکو کې هم دا یوز کیږي. نو د بنزډایزپین سره چې دی یا نو داسې میډیسنز چې دي د هغې سره ریسپایریټري ریټ ډیکریز کیږي. د سموکینګ سره افیکټ کیږي، د هیموګلوبین فنکشن سره، د هیموګلوبین فنکشن سره هم چې دی ریسپایریشن افیکټ کیږي. هیموګلوبین په کې څه فنکشن دی؟ هیموګلوبین فنکشن دی اکسیجن کیری کول. نو چې د هیموګلوبین چې فار ایگزامپل د هغې لیول کم دی، نو که چې د هغې لیول کم دی نو ټیشوز ته چې د هغې ته پراپر اکسیجن نه رسي، چې ټیشوز ته پراپر اکسیجن نه رسي نو ډیمانډ به د هغوی سیوا کیږي. هغوی خو به ډیمانډ کوي، د هغوی میټابولیک نیډز د پوره کېدو دپاره خو اکسیجن ضروري دی، نو د هغه ډیمانډز د پوره کولو لپاره، د هغه نیډز د پوره کولو لپاره به ریسپایریټري ریټ سیوا کیږي. انزایټي په افیکټ کوي. ابډومینل ټراما شوه، صحیح، ابډومین کې څه انجري وشوه، چاته ابډومینل انجري وشوه، د هغې په وجه باندې هم ریسپایریشن افیکټ کیږي. او یا څه نیورولوجیکل انجري وشوه، برین څه انجري وشوه، ځکه چې ریسپایریټري کنټرول سنټر ټول د برین نه دی که نه. نو چې داسې څه برین څه نیورولوجیکل انجري وشوه نو د هغې په وجه باندې هم ریسپایریشن افیکټ کیږي. Characteristics of the respiration. When the respiration rate is taken, several characteristics should be noted. کله چې موږ respiration check کوو، د پیشنټ چې دی یا د چا چې موږ respiration check کوو نو په هغې کې به موږ څه ګورو؟ several characteristics دي چې هغه به پکې موږ ګورو، like rate of respiration, rhythm, depth and the quality یا characteristics of breathing. Respiratory rate, it is the number of respirations per minute. صحیح، په یو منټ کې چې څومره د بریث سایکلز کیږي، انهیلیشن ایکسهیلیشن کیږي یا ریسپایریشنز کیږي پر منټ، دې ته موږ وایو ریسپایریټري ریټ. The normal respiration rate for healthy adults at rest is 12 to 20 cycles per minute. صحیح، د adult لپاره چې دی normal respiration چې دی د هغې ریټ څه دی؟ 12 to 20 cycles per minute. Children have a more rapid rate of breathing than adults. ماشومان چې دی د هغې بريث ریټ چې دی، ریسپایریشن ریټ چې دی هغه د ایډلټس نه سیوا. لکه دې لاندې ټیبل کې تاسو لیدلی چې د نیو بورن چې دی 30 to 51 to 2 year olds چې دی نو هغې 20 to 30 او د ایډلټس چې دی د هغې 12 to 20 دی که نه. نو د ماشومانو چې دی څومره چې ایج سیوا کېږي نو هغومره ریسپایریټري ریټ کمیږي. یا د څه په وجه باندې؟ یو خو چې اول چې ماشوم پیدا شي نو د هغه لنګز لا فولي میچور نه وي، نو چې څومره د ټایم سره د هغه لنګز میچور کېږي د هغې سره د هغې ریسپایریټري ریټ هم کمیږي. او یو چې دی د دوی د هغوی په لنګز کې د ایکسچینج لپاره دومره سپیس نه وي د ماشومانو، د هغې په وجه باندې هم د هغوی د ریسپایریټري ریټ سیوا وي.
respiratory rate ranges of various age groups like newborn ki chide dagu 30 to 50 de 1 to 2 years old 20 to 30 3 to 8 years old 18 to 26 9 to 11 years old 16 to 22 and 12 to adults is 12 to 20 so he the values من MCQs the par yaad satay was respiratory rate چې د normal respiration یا normal respiratory rate لکه normal respiration ته موږ یو نه وایو کنه was چې کله respiratory rate چې کله د normal نه سیوا سي quick او shallow breath سي respiratory rate چې سیوا شي نو هغه ته موږ ټیک اپ نه وایو او چې کله slow breathing respiratory rate چې د هغه د normal نه کم شي لکه موږ adult وایو چې 12 to 20 د چې 12 نه هغه کم شي نو هغه ته بیا موږ د ډپ نه وایو او چې د 20 نه سیوا شي نو هغه ته ټیک اپ نه او apnea چې دا cessation of breathing صحیح کله چې breathing چې بالکل stop شي نو هغه ته وایي apnea rhythm مؤثر respiratory rhythm it refers to the regular and equal spacing of breaths صحیح دا غي respiration چې کوم pattern دی د دوه یا regular breaths چې کوم دی یا د دوه breaths په منځ کې equal spacing equal time چې د تم غوي respiratory rhythm In a regular respiratory rhythm, the cycles of inspiration and expiration have about the same rate and depth. So here is a regular respiratory rhythm ni ya موږ چې normal respiratory rhythm دی نو په هغه کې د inspiration او expiration په منځ کې چې د هغه چې د هغه rate او depth د دواړو یو شان دي. With irregular breathing patterns, the depth and amount of air inhaled and exhaled and the rate of respirations per minute will vary. هو چې کله irregular breathing pattern وي صحیح په regular کې چې د پاره کې inhalation او exhalation چې د هغه دواړو ریټ او ډپ په یو شان دي خو چې کله irregular وي په هغه کې depth چې د هغه هم د amount of air څومره amount of air چې inhale کیږي exhale کیږي هغه هم ویری کیږي په یو سایکل کې په بل سایکل کې مطلب یو سایکل کې یو شان دي بل سایکل کې بل شان دي او د rate of respiration per minute هم ویری کیږي صحیح ریټ هم ویری کیږي amount air amount چې د هغه هم ویری کیږي او depth چې د هغه هم ویری کیږي Respiratory depth the depth of respiration is the volume of air that is inhaled and exhaled صحیح was څومره volume of air چې د هغه inhale کیږي او exhale کیږي normally یا مطلب دغه amount دغه volume ته چې د هغه ته موږ وایو respiratory depth it is described as either shallow or deep صحیح یو خو normal respiratory depth دی بیا چې د هغه ته کمیږي نو هغه shallow breathing دی او چې د هغه نه سیوا کیږي نو هغه deep breathing دی Rapid but shallow respirations occurs in some disease conditions such as high fever, shock and severe pain. So here is in diseases which باغی کی shallow respiration ये like fever show, shock show या severe pain show. Hyperventilation refers to deep and rapid respirations and hypoventilation refers to shallow and slow respirations. So here the respiratory depth چې د باغی وس موږ باغی کې موږ دوه کریکټریسټیک ګورو respiratory depth چې موږ ګورو هغه کې دوه قسمه کې دي یو خو نارمل دی بیا یا هایپر وینټیلیشن کې دي یو هایپو وینټیلیشن کې دي نو هایپر وینټیلیشن څه ته وایي د ریسپایریشن چې دین هغه ډیپت چې دین هغه هم سی وایي ډیپ ریسپایریشن او یو ریپډ ریسپایریشن نو هغه ته موږ هایپر وینټیلیشن وایو او چې کله شیلو او سلو ریسپایریشن نو هغه ته موږ وایو هایپو وینټیلیشن Respiratory quality are character refers to breathing patterns, both normal and abnormal. صحیح بس تاسو ته وایي breathing patterns ته وایي normal ته هم او abnormal ته دوار ته مطلب respiratory quality چې موږ ګورو په هغه کې موږ normal هم ګورو abnormal هم ګورو. Labored breathing refers to respirations that require greater effort from the patient. صحیح اوس یو labored respiration دی په دې کې نو labored respiration څه ته وایي چې د هغه لپاره د زیات effort ضرورت دی زیات کوشش ضرورت دی په اسانه باندې ساه نشي اخیستی یا د ساه اخیستو لپاره هغوی لکه ډېر کوشش کوي نو هغې ته labored breathing وایي dyspnea څه ته وایي difficult and labored breathing صحیح چې بس هغه ته چې دی په ساه اخیستو کې difficulty او یو هغه د ساه اخیستو لپاره ډېر زیات کوشش کوي effort کوي نو هغه شانتې breathing ته موږ وایو dyspnea during which individual has a persistent unsatisfied need for air and feels distressed صحیح چې patient چې دی هغه person چې دی نو هغه صحیح distress feel کوي unsatisfied need of air هغه کوشش کوي چې هغه اکسیجن چې دی انهیل کړي خو هغه دومره اکسیجن نشي انهیل کولی د هغه باډي نیډس چې دی یا کوم ټیشو میټابولیک نیډس چې دی نو هغه نشي پوره کېدی نو هغه unsatisfied need دی د ایر لپاره او distress وي
Autopnea ستوي ability to breathe only in upright sitting or standing position. صحیح آتو چې همیشه د کده بي پی د پار راځي یا د respiration د پار راځي هڅه د پار راځي نو هغه د پوزیشن سره ریلیټډ وي. نو ارتوپنیا چې ده ارتوپنیا څه ته وایي کله چې لکه اوس یو انسان چې کینی یا ودرېږي نو په هغه پوزیشن کې هغه ساه اخیستی شي او که هغه ساه ملي نو په هغه پوزیشن کې هغه بیا ساه نشي اخیستی نو چې کله په سیټینګ او په سټینډینګ پوزیشن کې هغه ساه اخیستی شي مطلب د پوزیشن سره چې د هغه د ریسپایریشن پیټرن کې د ریسپایریټري کوالټي کې چینج راځي نو هغې ته موږ وایو ارتوپنیا. Breath sounds چې دي وایي normal respirations do not usually have any noticeable sounds. صحیح normal respiration چې دي د هغې څه sounds نه وي. However, certain diseases and illnesses can cause irregular respiration sounds. صحیح خو different diseases دي چې د هغې په وجه باندې irregular respiration sounds راځي. Abnormal breath sounds اوس کوم دي وایي abnormal breath sounds that are audible without amplification include stridor, a shrill, harsh sound heard more clearly during inspiration but that can occur during expiration. صحیح یو shrill او harsh sound یې کوم چې په inspiration باندې clearly اورېدل کېږي چې کله یو person inspiration کوي inhalation کوي نو په هغې کې clearly اورېدل کېږي خو په expiration کې هم اورېدل کېدی شي. This sound may occur when there is airway blockage such as in children with croup and patient with laryngeal obstruction. صحیح دا کله کېږي کله چې airway blockage صحیح دا different airways چې دي larynx شو trachea شو bronchi شو bronchioles شو که په دې کې بلاکیج شوی وي نو هغې په وجه باندې بس stridor sound راځي لکه څنګه چې په children کې croup دی که نه croup چې دی نو دا children condition دی د پیرا انفلوئنزا وایرس نه کاز کېږي او په دې کې trachea او larynx او bronchi دا airways چې کوم دي نو دا به کې افیکټ کېږي نو په دغه کې او په laryngeal obstruction کې کله larynx کې چې obstruction وشي بلاکیج وشي نو هغې په رزلټ کې هم stridor sound چې دی هغه اورېدل کېږي. Stutter چې دی یا stertorous breathing چې دی نو noisy sound during inspiration sounds similar to those heard in snoring. صحیح snoring کې چې څنګه आवाज یا خراټو کې کنه نو هغه شانتي noisy شانتي आवाज په inspiration باندې چې اورېدل کېږي نو هغې ته stutter وایي. Crackles دی وایي crackling sounds resembling crushing tissue paper. صحیح د tissue paper crushing په شانتي هغه شانتي आवाज راځي وایي caused by fluid accumulation in the airways او دا کله کېږي کوم په دې ډیزیز کېږي په کوم کې چې fluid accumulation کېږي په airways کې. Rhonchi چې دی rattling whistling low pitch sounds made in the throat. Rhonchi can be heard in patients with pneumonia, chronic bronchitis, cystic fibrosis یا chronic obstructive pulmonary disease. رونکي چې دی نو وسته او whistling شانتي د whistle شانتي आवाज د دی او low pitch دی. صحیح low pitch sound دی مطلب دونه زیات تیز نه وي او دا په کوم پیشنټس کې اورېدل کېږي په نیمونیا والے پیشنټس کې chronic bronchitis, cystic fibrosis او chronic obstructive pulmonary disease والے پیشنټس کې چې دی د هغوی په respiration باندې کې به رونکي sound ځي. ویزز چې دی نو هغه هم د رونکي په شانتي دي خو but more high pitched. صحیح هغه چې دی هغه صرف low pitched او دا high pitched دي made when airways become obstructed or severely narrowed او دا کله کېږي ویزز sounds چې دی هغه موږ ته کله هرډ کېږي کله چې airways چې کوم دي هغه obstruct شوي بلاک شوي او یا ډېر زیات نیرو شوي نو په هغې کې چې کله هغه انډیویجوال چې کله respiration کوي نو د هغې سره به ویزز sounds چې دی هرډ کېږي. Kinestocks breathing چې دی نو irregular breathing that may be slow and shallow at first then faster and deeper and that may stop for a few seconds before beginning the pattern again. Kinestock respiration څه ته وایي کله چې لکه irregular breathing دی خو څنګه irregular دی چې اول چې دی سلو شانتي لکه مطلب respiration چې دی نو سلو او shallow respiration بیا تیز شي فاست شي او ډیپ شي او بیا ابسنٹ شي صحیح بیخي سابن شي د خلکو نو او بیا چې د دوباره سلو سٹارټ شي سلو respiration بیا تیز شي بیا سټاپ شي نو په دې پیټرن باندې د irregular pattern respiration ته موږ kinestocks respiration وایو. This type of breathing may be seen in certain patients with traumatic brain injury, strokes and brain tumors. صحیح kinestocks breathing چې وسته په کوم patients کې دا سین کېږي په traumatic brain injury والے patients کې strokes والے patient کې او brain tumors والے patient کې چې د هغې kinestocks breathing کېږي.
assessment of the respiratory rate صحیح بس respiratory rate چې موږ ګورو یا respiration چې دی د هغې موږ assessment کوو موږ وایو چې په هغې کې به موږ ډفرنسیزونه ګورو rate به ګورو depth به ګورو rhythm به ګورو که نه نو څه وایي چې یوپنیا چې ده 12 to 20 normal چې دی normal respiratory rate چې دی 12 to 20 breaths per minute نو هغې ته موږ وایو یوپنیا Ventilator depth موږ ته د کوم ځای نه موږ اسیس کوو the depth of respiration is assessed by observing movement of the chest wall صحیح یو چې د ventilator depth موږ ته د chest wall نه پته لګي په کوم خلکو کې یا adult خلک چې پیشنټ چې دی هغه adult دي نو په هغې کې به موږ کوم او د هغې کې coastal respiration کېږي نو د هغې ventilator depth به موږ observe کوو د chest wall movement نه A deep respiration involves a full expansion of the lungs with full exhalation. صحیح چې کله deep respiration کېږي نو په deep respiration کې صحیح full expansion of the lungs کېږي او بیا سره full exhalation کېږي نه نو chest چې دی نو هغه full upward راځي او بیا downward ځي نو چې په کوم پیشنټس چې دی لایک adult patients چې په هغې کې coastal respiration کېږي نو په هغې کې به موږ ventilator depth معلوموو د chest wall د moment observation نه A ventilator depth diaphragmatic breathing result from the contraction and relaxation of the diaphragm and is best observed by watching abdominal movements. صحیح څنګه چې موږ ویلو چې ماشومان کې چې په هغې کې abdominal breathing کېږي یا diaphragmatic breathing کېږي په هغې کې د diaphragm چې د contraction relaxation کېږي نو د هغوی ventilator depth چې دی هغه موږ معلوموو د abdominal movements نه Ventilator diffusion or perfusion به موږ ته رسنه پته لګي The respiratory process of diffusion and perfusion can be evaluated by measuring the oxygen saturation of the blood صحیح ventilator diffusion یا perfusion چې دی د هغې diffusion perfusion موږ به راووایو که نه نو هغه به موږ څنګه اسیس کوو د oxygen saturation چې مایل کوم په بلډ کې به oxygen saturation ګورو normal oxygen saturation چې د بلډ نو 95 to 100% دی که نه د څه نه موږ ته پته لګي یو موږ ته د سکین کلر نه پته لګي چې نارمل پینکش کلر وي د سکین هغه نارمل وي چې بس یو ځای چې دی هغه بلویش دی یا د ګوتو سرونه شو نیلز شو یا یو ایریا چې د هغه بلویش وي نو هغې کې موږ وایو ساینوسس چې دی په دې کې دلته کې چې پراپر بلډ سپلای نه کېږي یا پراپر اکسیجن سپلای نه کېږي نو وینټیلیټر ډیفیوژن او پرفیوژن به ته موږ ته یو د سکین د کلر نه لګي یو کیپیلري ریفل ټایم پکې موږ ګورو capillary refill time موږ څنګه ګورو چې په نیلز باندې چې دی د 5 seconds لپاره موږ moderate pressure apply کوو او چې بیا pressure چې موږ لرې کوو نو چې within 2 seconds یا less than 2 seconds چې دی هغه واپس خپل کلر ته راشي نو موږ وایو چې دا normal capillary refill time دی صحیح نو capillary refill time هم موږ ته د ventilator diffusion او perfusion شو کوي alterations in respirations was په د normal نه چې دی په هغې کې کوم alterations راتلی شي یا کمیدای شي یا سیوا کېدای شي یا ډفرنټ الټریشنز پکې راتلی شي نو یو خو اپنیا ده ابسنس اف بریتنګ بالکل چې ساده خلکو بند شي بریتنګ نه کېږي سټاپ شي نو هغې ته وایي اپنیا یوپنیا چې د هغه نارمل بریتنګ ته وایي آتوپنیا د پوزیشن سره چې کله لکه په اونلی په اپرایټ پوزیشن کې په سیټینګ یا سټینډینګ پوزیشن کې چې یو انډیویجوال چې دی هغه ایبل یې چې بریتنګ وکړي unable to breathe lying down خو چې کله سمولي نو په هغه پوزیشن کې هغه بیا بریتنګ نشي کولی نو هغې ته آتوپنیا وایي Dyspnea subjective sensation related by patient as to breathing difficulty صحیح پیشنټ ته چې دی هغه ته به ډیفیکلټي فیل کېږي په هغې کې چې ډیسپنیا چې دا ډیفیکلټ بریتنګ ته موږ وایو چې پیشنټ چې دی هغه ډیفیکلټي فیل کوي هغه اکسیجن نیډ چې دی هغه نه پوره کېږي او هغه ډیفیکلټ بریتنګ کوي نو هغې ته ډیسپنیا وایي Paroxysmal nocturnal dyspnea attacks of severe shortness of breath that wakes a person from sleep دا په خوب کې کېږي صحیح paroxysmal nocturnal dyspnea چې دا په خوب کې کېږي severe shortness of breath چې د هغې اټیکس راځي لکه ساه بالکل خلکو بند شي یا severely که نه د خلکو ساه چې بند شي shortness of breath راځي خلکو ته نو during sleep چې راځي نو هغه paroxysmal nocturnal dyspnea ده hyperapnea increased depth of breathing صحیح چې کله د ډیپ ریسپایریشن وي نو هغې ته موږ هایپرپنیا وایو او چې کله ریټ د هغې سی وایي چې ډیپ ته سی وایي نو هغې ته هایپرپنیا وایو چې کله فریکوینسي یا ریټ سی وایي نو هغې ته موږ وایو ټیکپنیا bradypnea چې د ریسپایریټري ریټ it is lower than normal صحیح
تكيفنا كده increased frequency without blood gas abnormality بس the blood gas abnormality नहीं हो respiratory rate كده अगर increase बार बार respiration की मतलब per minute में हुआ है 12 to 20 normal ده كده 20 نسيوا की frequency दागे सेवाई per minute ना كده تكيفنا هاي أو بردفنا كده كده normal نلوي لكن 12 to 20 normal لأنه 12 نلو respiration تمغبيا بردفنا هاي हाइपरवेंटिलेशन से तो चिबागे कि हम इंक्रीज्ड रेट ही और हम डेप्थ ही कि रेट और डेप्थ वाले इंक्रीज ना कि तुम हाइपरवेंटिलेशन वायु और कि रेट और डेप्थ वाले डिक्रीज ही ना कि तुम हाइपरवेंटिलेशन वायु Cosmos respiration today is a deep and labored breathing pattern often associated with severe metabolic acidosis, particularly diabetic ketoacidosis, but also kidney failure. That's the dam deep أو labored. The labored respiration كم تمغوي وكم تبارك زيادة effort سبرتي بس أغسطل لبارة inhalation لبارة كده زيادة effort سبرتي نوعي labored breathing وين و cosmos respiration مغسطة وايو deep أو labored respiration ني necessary دا كي كده metabolic acidosis both باندي كي yeah, especially the diabetic ketoacidosis कल जब diabetes ये सही है patient تجده هذا diabetes ये आगा दबरान क्या करते ketoacidosis वशी no आगा patient تكيجي أو kidney failure वाला patient तهم كيجي so this was the end. If you like the video then don't forget to like and subscribe the channel to get notified about next videos. Thank you so much.